نن عام دی واخلا نن عام دی واخلا حرام دی واخلا کزړه دی کیږي دک جام دی واخلا نن عام دی واخلا حرام دی واخلا کزړه دی کیږي دک جام دی واخلا سحر به ګورو ما خام دی واخلا سحر به ګورو ما خام دی واخلا پتا خو حد هم تمام دی واخلا پتا خو حد هم تمام دی واخلا دا پختونخوا ده یو ګام دی واخلا د پختون سر خو نیلام دی واخلا د پختون سر خو نیلام دی واخلا زما واکدار خو غلام دی واخلا د پختون سر خو نیلام دی واخلا زما واکدار خو غلام دی واخلا هندو خو نه سلام دی واخلا هندو خو نه سلام دی واخلا زما په سر چې الزام دی واخلا منیر خو وسیم بدنام دی واخلا